دا خبرونو سرته کې دا ولسمشره غنی د نوې فرمان پر بنسټ د ټاکنو خپلواک کمیسون د دا دارن شاره رئیس د واکونو محدودیدل پاو ورسته یو دونیمه کلون کې د افغان ولسمشره وی جای رئیس کړې شبني شوار بلل او د ایرانی ولسمشره د ورسته یو خبرو پټاو د ډونالد ترامپ خبرداري سلامونه پرځینه نن شنبه د سلواغي دروښتما او درواني زیګدي زمشتي یو لسمنټره پا پاومکړې د دې د دې غړې د هوا د او نړۍ مهم خبرو په هلمن کې د نوي کابل بانک پر وړاندې د نن ورځ په ځان مارګي بریث کې اتاته وژل شوې او شل نوټه پیاندی د دې ولایت چارواکي وای زالمرد ګبریدګر د چاودیدونکو ټوک ډاک موټر د مليور الدولیا او موټر سره ټکر کړی دی د دې ولایت د والی وایان رسنۍ ته ویل دي چې په وجلشو او ټپيانو کې په زیان ماشومان او خځه هم شامل دي ورسره شې ماڼۍ دغه پیغه غندري لا ویل دي چې دغه کړنه د افغانستان د دښمنانو کړې وسلواله طالبانو رسنۍ ته په پا اصل پاستور پا شوی خبر پانه کې د برید مسولیت په غاړه اخست زم زمان من دلته کاروبار کوي ځنه خرڅو دي ودا ابسکوټه خرڅول ځوان مرګي راغدي دي څو دي زم زمانه درک سي دي آیا وګورئ دي سي وی دي چې په خاني کې دي ته پاندې هیڅ درک معلومات نه ملنی را خپل دا ولاد وو درې نفر به اې معلوماتونه کیږي خلک موږ دته د ملي اردو مخشان ولاو مخلوق کوشه دی وې کوشنه انو لویان ټول مخلوق اوه خلک وطني خلک ټول او لري او مڅه خلک ټول ملي ورډ ټول د ټاکنو په اړه د افغان ولسمشر د نوې فرمان پر بنسد د ټاکنو خپلواک کمیسون د دار انشار رئیس واکونه کمکړی شي وي د دې کمیسون وای نه او منشي وای ل د فرمان اورستہ بعد د ټاکنو خپلواک کمیسون خپل پروګرامونه د تایید په مخاوله سمشې مانې تاسټوي وسبحانه تارکنو سرون کې بنسټونو په دی باور دي چې د ولسمشې مانای له خوا د دې کمیسون د واکونو محدود اول د دې کمیسون خپل واکې تر پختلې راو د ټاکنو کمیشن به ترېبی ونی پوره د ټاکنيزو حوض او رايورکړې کارټونو په اړه یو طرحه ولسم شړتا واسته وي د ټاکنو کمیشن وایاند وای چې په طرحه کې د ایوي څوکی او سرحدي پلو پاړه د ځینو خبرو وړاندې نشوي نو موږ وډای رايورکړې د زړو کارټونو پاړه وای چې ولسم شړې مانی بیاشت کارټونو ته او یا به د تذکیرو د رايورکړې پروسې ته ایتي بار ورکړي ځکه کله د منګه دغه طرحه چې اگر یاسید جمهوریت زی <تصفح> او هغوی په باندې موافقه کوي دی هغې په اړوند باندې مونږه دی هغې پرانا کې کوله چې د انتخاباتو نیټه وټاکو دا چې خارجي اجراییه ریاست ترشته کارتونو د تذکيري لاروون سره موافق دی او د دې ریاست د ویان مرستيال وای چې ډیر جرب د ولسی جرګه ولسیوالې شوراګان و ټاکنې وشي کمیسیون اصلاحي نظام انتخابات بحث بسیار واضحه ده یې نو وغتن کړي اگر کارتونه یې د توزیع نشه تذکيري فعلي چې موادارين تذکيري ورقه یې ازي استفاده شي ټاکنو کمیسیون دا ولسمشر وروستی فرمان قانونی بولی خو دلته ډیری بیا در چې د کمیسیون قانونی نه دی مداخله حکومت ما بازم تاکید میکنم در کارهای انتخاباتی یکی از چالش ها بوده شما وقتی که رئیس دانشجو را تونین داشته باشین چگونه میتونین توقع داشته باشین که کارهای تکنیکی و عملیاتی نو دائ انتخاباتی پیش بره بل خو لا ټاکنو څارونکو ادارې بیا وایي حکومت دا ټاکنځو کمیسیونونو د صلاحیتونو د کمیدو په خاطر د دې کمیسیون په کارونو کې لاسوهنه کوي اکثریت صلاحیتی کې در قانون قدیم بر ریاستی دارون شاو در وخت پورته شوډه بود الی با په مووینت مالی او مووینت هم عم مووین عم عملیاتي ارتباط جنې وادوال بیا وایي حکومت په کړو ژمنو کې پاتره غلې دی انتخابات زو دراست بون واده های ک حکومت وحدت ملی مته بون ک در مطبوعات او را پښ نشته میکنن بعید به با نظر میرسه د نوی دولت په جوړیدو چې افغانستان کې راغلي ترنه نور زه پورې موږ د سکهوم دولتونه لیده سی غوی خپل وادو کې ریختینه پاتې شوی جنې څارونکو به اوای چې دوی د ټاکنو کمیسیون د اکرنو لا عمقخه خبره دي خو زیاتوی چې 500 کال کې د ولسی جرګه او ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنې ناشونې دي خو جنې نور به اوای چې کاله د شتمه شرانو غټی پکې لارونټیا پرته شونې ده ټاکنې وشي پاو روسته و دونیمه کالونو کې د افغان ولسمشر او اجرایی رئیس اژمنې आवाज شوارونه مدانی ټولنه دا مليا والی حکومت د مشرانو ل سل او ژمنو څخه عتل ل ژمنې د بیا کتنې لاندې نيولې دي اول کې چې د دیژمنو پلی کېدل وسهم په لومړي پړاوونه کوي بلخو د اول سي جګړي غړي وای مدانی ټولنه ل حکومت پوره ترلې دي او تر هغه چې لشت تړاو څخه ځان خلاص نکړي نشي کولی له مر سره شته واقعیتونه شریک دا اشتمشانو ډیری ژمنه داسې خارج تر شعار پورې پاتې دي دا حکومت مشرانو چې کله لوړه کوله دا حکومت ولې د خوالي په اړه خلکو ته ژمنې ورکړې وې اوس نو مدني ټولنو په کابل کې د ویناشت په لړ کې د حکومتي مشرانو لاسي اصل ژمنو څخه تلص موریدو چې ډلې او ویل کې کې ډیری دا ژمنه د شعار تر هڅه پورې پاتې دي ام در بخش شعوري بودن د همالوال د شته مشرانه وښمنه د ټاکنځ نظام سمون و خوایل کیګل دو کل نورهیسی 41 سلنه سمون راغلی چې ستر لاستراوړنه د ټاکنځو کمیسیونونو د غړو معرفي کول وو غیری صغیر کرشتراړې جديده کمیسون ټول اقدام عملی او جګی کې به ته په موندو ایتزمینه وکړو چې مو په دونه کې تخاوات به تر او ښه تر او غیر سیاسي دا څه نه دا نشته کولی چې وجود نه دا بل خو دا ولسمشر صلاحکار به له مدني ټولنو غواړي چې دا ولس او حکومت ترمنځ نږدې والی ته د کار وکړي حکومت حکومت یو فرد نه یی یو فرد چې حتی به په ټولو انرژي خاج په ټولو تعهد خود شپه او ورځ کار کنه وطن هې نمیتونه چې یو ملت تر په طرف ما فقید وي پاورته وخت کې دا ولوسي جګړي بیا پر حکومت مدني ټولنو فشار خپولي او په خبره اله هم په افغانستان کې مدني ټولنې سیاسي او پځینو ډلو پورې تړلې دي دوه سل مو میګن چې په ټولنې مدني مشوره نه شوهده بود منزور شون همو ټولنې مدني چې خودشان میχαν وباشن مشوره شوهه نه ټولنې مدني چې دیگران میχαν چې په ونه مشوره شوهه مدنی فعالانو په داسې حال کې د نیو کې کړی دي چې ولسمشره ویجرای رئیس په نړیوالو ناستو کې هم د کډو ژوند او د پلي کې دوغښتنه کړې و, دو و خو ډېره وای چې شوه خبري وازي په یخ لیکل او مرته کې خو دل دي د افغان حکومت لخوا د بیلابېلو په خپله څېړلو په مخه د کمیسونونو جوړول د حقایق د پټور لپاره و پلمړ دا ساسی چار شونونکي پر ترهګر وډالو د دا افریقان د ملاتړ ماموریت زواکونو شته بریډونو ته په اشاره سره چې په کوملکی وګړیا او پولیس زواکونه هم ورشل شوې دی وای تر دې مهاله د چېډونکو کمیسونو څېړنې چې د حکومت تخوادې بریډونو د چېډونکو مخاګو مارل شوې و روخان شوې نه دي دا په داسې حال کې ده چې په هلمند کې پر ترهګر و د ناتو زواکونو په نوې بریډ کې یو شمیر ملکی کسان هم ورشل شوی په هلمن کې د سنگين په ول سوالي کې د عملیاتو په لړ کې د طالب تر هغه تر څنګه چې شمیر ملکی وګړي هم وشل شوی دي زای خلک وای چې په هوایي برید کې شل تنه وشل شوی تره دې مخ کې هم دا کندوس په بوزکنداري سیمه ده ننګرهار پښینا ورځغان کې په ورته بریدون کې ملکی وګړو او ان پولیسو ته مرګ جوړ بلا وخت چې پړې حکومت ځینې کمیشنونه هم ټاکلې دي دی خوش ډیرې نیو کې کوي چې کمیشنونه ټاکل کېږي خو فایل نه رسنځي کېږي د دولت افغانستان باید تدابیر موثر تر بېګرن به خاطر کې مو ام سال شاهد افضایش در حملات هدفمند بر علي شاروندای غیر निजामي کشور هستم اوم تاسفونه سازوکاره کي چې دولت ایجاد کړه معاصر نه بودند ځینبي اوایي حکومت دا کمیسیونونه په جوړولو سره کوښښ کوي دا ځینو پیخو لاملونه پټکړي ایجاد کمیسونҳо تا حالیده کې ما پیگیری کردیم فقط عوام فریبی بود دیره نور بیا وایست دا ځینو پیخو 파ړه د ټاکل شوی کمیسیونونو د فایلو د نه جووتې دوه عمله پر حکومت هم د خلکو باور کم شوې دی په مودت 16 سال گذشته 5 از 60 کمیسیون دا روبوتو بار رویدادхай خیل مهم او بزرگ شکل گرفتک متاسفونه نتایج یک کمیسیون هم به مردم افغانستان شریک نشوه دا خبر په اساس حال کې شوې چې دا بهرنی زواکونو په اړیدونکو دا ملکی وګړو دا وشل کېدو ترڅنګ ان په جنو تورریستی اړیدونکو دا تلفات او عمل هم حکومت کمیسیون نه ټاکل دی ولی تروسه فایلین نظرونه شوی دا ولسمشر د لومړی مراستيال دفتر وای ډیرې کسان د احمد ايشچی له حقوقي دوسیه سره سیاسي چلند کوي او تر دې مهاله د کوم قصد د نیولو خبره مطرح نه ده بل خو احمد ايشچی دغه دوسیه جنايي بولیا او د دې دوسیه د سیړلو په برخه کې لشتو ځندڅه اندېښنې دریمیاشت وړاندې احمد شچي د ولسمشر پر لومړی مرستيال عبد الرشید دوستم او دهغه پر ساتون کوتور پورې کړ چیلې نو موړي سراي زور زیاتې کړې اوس داسې راپورونه شتون لري چې د ولسمشر لومړی مرستيال د دې مسلې د څېړنې لپاره د خپل ساتون کو د نیولو پر وړاندې خان را ماسته کوي خو د ولسمشر د لومړی مرستيال دفتر وای ډېرې کسان له دې حقوقي مسلې سره سیاسي چیلنګ کوي او تر اوسه د کوم کاس د نیول کېدو ما سلامات را شوې نه ده شدیدن مخالفه راسیدگی سیاسی به موضوع هستین یا مخالف دیدگاه او رسانه های هستین که این مساله را میخواین عمدن سیاسی بسازم بلخو احمد چی بیا دغه پیخه جنایی بولی او په دې برخه کې د څېړنو په پسوالي نه وکړي برخو سیاسی شده باشه یا برخو سیاست چون قضیه کاملا جنایی است و حقوقی است په هم دي لار کې مدني فلان په دې باور دی چې په هیباد کې د بخنه فرهنګ شتون دی د عمل شوی څه د غړ ډول پیښېونه سيړل شي په تاžمانه کې حکومت اراده سياسي بسیار قوي درو مسائل پرسيایي گذشته په خصوص د فرهنګ ملوفي ته جذبه نظر نه کونه دې مشکل در افکار عامه باقی خدمان و با مردم اعتماد پیدا نه اسکات به قوی قضایي افغانستان از دښته د یوبلس م شهر په لومړی مرستيال د احمدی شیلې خواطر لګول شې بیت او روس ته افغان حکومت په ډاګه کړه چې ټول وګړي د قانون پر وړاندې یو شاندي او دغه پیښه بعد د قانون لمخي بو سیډل شي چی. خو چې د دې مسلې شاو خوا درې میاشتې کیږي تر اوسه د دې سیډن او روستي پایلې نه پړه کې شي افغان حکومت باید د فعال ډیپلوماسې پرمړت افغانستان پاړه د امریکای او روسیې د ظاهري همغږري څخه غټه واخلي دا ورسیږي یو شمیرغړی د ماسکاو او د ماسکاو او واشنتن چارواکو روسي خبرو ته په اشاره سره وایي حکومت باید حساس او کړې څو له یو لوري په هواډ کې د دې دوا ستر قدرتونو نیابتي جګړه پاتور وسوي او له بل خوا په هواډ کې د امنیت خوندې توب لپاره موخه برابر کړي په انویکړنه کې امریکایي او روسی چارواکي لورای په افغانستان کې د ټیکاو درامسکې د لپاره د ګډ کار په حس کې دي که څه هم له دوه و څو ستاینه کېږي خو ډیری ټینګار پر دې د افغان حکومت باید ل دیمو کې ډیره ګټه پورته کړي افغانستان سره او سی او تی لاي چانس د منټاول سره موجود تر څو پوري دوی خپل پالیسی داسې جوړ کړي چې هم له روسي نه د خپل ملک په نافماني سالمه استفادہ وکړي او هم له امریکانه چې کا امریکا سره موږ استراتیجی امنیتی او اقتصادي تړون درو خو افغان حکومت څنګه کولای شي چې ل دیمو کې ډیره ګټه پورته کړي لازماس که هم کادر متخصص کادر ډیپلوماټي خوب هم سیاست یې روشنه او معقول او هم ډیپلوماسۍ فعال د کورس و مسلمن رهبری دولت افغانستان هم باید اتکارات لازم از زمينه داشته و بلخو سیاسی شنون کې وایي د تا پکتو سراشې د نړۍ د وس واکمن هوادونه په افغانستان کې سیمهیز ملګری او دوښمنان لري نشي کېدایچ په هیواد کې د ټیکا و را مستکی دوه ته الهمن شو اگر تفهم بیني او بر قدرتاو به خاطر ثنيو اصول د افغانستان ايجاد بشي ميشد کار بيسار خوه وي. اما مو باورمه امریکا او روس در منطقه به فرا منطقه دشمنان متضادي درم دوستان متضادي درم تا اين منافع تز... متضاد در بين واشه نميتوانن وزودي راو راموار کنه. افغان بغړي پتيرو څول اسيزو کې تل د نړۍ دنيابتي جګړو قرباني شي وي. کاته هم د حکومت غوښتنه ده چې یا ته ودونه باید په افغانستان کې خپلین یا بطی جګړه ده په ټکي کې دي خوده شنن کو په باور په افغان حکومت کې د غوا سیاست نشټه والی د دې عمل شوی چې دغه جګړه وغځول شي افغان حکومت چې د خزو پر وړاندې د زور زیاتۍ د مخنیوي په برخه کې کومې چاره ترسره کړي دي بیا غيځوي او پټول هیواد کې د پر کې دوړنه دا بشری اقونو د خپلواک کمیسون مسولین وای افغان حکومت د خزو پر وړاندې د زور زیاتۍ د مخنیوي په برخه کې د پالیسیو او کړنلارو د جوړولو لاره ډېر چاري تر سره کړی دی خو د غو کړنو ډېر نه خو دې خو د غو کړنې خدا کړنې ډېر نه دا ریځارښتلو دا په هیات کې په بشپړ ډول نه پلي کېږي په افغانستان کې لا خځو سره ډور زیاتہ استره ټولنیز استونز ده او دولت مجبور شوی دی چې د مخنیوي په خاطر یو پروګرام تر لاسلامونې ونيسي چې لاندې موارد ته پیرازي ل خځو سره د زور زیاتۍ د مخنیوي د قانون مسوډه ل ماشومان سره د زور زیاتۍ د مخنیوي د قانون تصویب ل خځو سره د زور زیاتۍ د مخنیوي موینیت رامنځته کول ل خځو سره د زور زیاتۍ د پیښو د رسیدګي ځنګړې محکمه د ملي عمل پروګرام د سول او پراختیا موارد د جن نور پکې شامل دي ته بشري حقوقو کمیسون مسولین وای لا میرمنو سره زور زیاتای ډیر شوې دي او ویل کیږي لاخ سره د زور زیاتې د مخنیوي په برخه کې شته پروګرامونه په ولایتونو کې چندان غټور نه وو د ماتو میکنزمو په ثوري ایار شوو ثوري منسجم شوی چې در ټولو سطحي افغانستان نه نه در په ټکنالوژي در ټولو ولایت در ټولو سطحي او مسئولیو کې کوروېداش نه شو بلخه د خزو د حقوق زنی فعالانه بیا وای حقه ادارې چله خد سره د زور زیاتې د مخنیوي په برخه کې کار کوي په راست کې وړ چيرين نشته دي شما مبینئ در ساختار خود وزارت امور زنا وخت بيبینئ یک وزير کې حتی بيدګاندازي خود صلاحيتا و يا هم در کل خودشياني آگايه حساس دې وزارت خود پدشته بشه توانايي بر خود مديريت وزارت را دشه بشه شما مطمئن اين باشن کې حداقل نیم درصدي از جامعه را نميتوانه کمک وکړي هم زین مدنی فعالان بیا وایچ چې د دودی زوک شتون د دې لامل شوی دی څو لا میرمنو سره د زور زیاتی مخنیوي و شي زور سالاری توسط زورمندانی که علیه زنان و هر نوع قوانین اینها آمدن قانون رو نقض کردن اما اینها آزادانه گردن. اینها همه, همه دست به دست هم دادن تا که وضعیت زن افغانستانی همچنان پر از خشونت تجاوز سانسور و ګوشوبنی بوریدنه ها متأسف د اندېخنې په 10 کال کې مطرح شوې د چپا بادغښت یو تنخ پلا میرمن په دار کړه چې ل عملی یاد میرمنه چې د 25 کلونو ساور کړه دا hebat tarihi asar da manzatlo lag wa khsara mkhdi da walasi jerigi aw shmirghri aw afghan farhangi sire wai la de sarasara cha afghanistan da tarihi asaro la arkha yow bada hebat de kho da asar de ti pekho aw namnay wal amala lag wa khsara mkhdi aw afghan dawlat asto bazuda pam nakawi pam de hal ke da mili museum masulin da digitali numlaad la jorawo lo khabar wa لارغونی اثر چي دي وهيواد فرهنګي هويات پړاغ کوي اوس مهاد دي وجارتياله وغسر مخدي خو په دي برخه کې د وليد لوريشتون لري يو د هيوادوالو انديخنه او بل د لارغوني اثرو د ساتنې او خندیتو په برخه کې د حکومتي چارواکو داټ خو هم دي لږ کې د هيواد يو شمیر فرهنګ پالي د لارغونو اثرو د وجاريدو نه عمل سره ټکبي او لدوغو اثرو ساتنه اړينه بولي وخت مو اي اثر وابه ده راکي در واقع ار هویت تاریخي و فرهنګي ما را ميسازه از داسپمتيم ما هویت فرهنګي خود را از سیسمتيم د بلسي جرګي او شمیرغړي هم په افغان حکومت تور پورې کوي چې د لارغونو اثرو په ساتنه او بیا رغونه کې ناغړي کوي در اکثر ازي ساحات اوبيدات تاريخي ما و شما آثار باستاني ما و شما در حال ازمحلال و در حال پرورښتن هست د اطلاعات او فرهنگ وزارت مسولین د لارغونو آثارو د وضعیت لکې دو ډاټ ورکوي او زیاتوی چې د یو شمېر کورنوي او بهرنوي بنسټونو پمراسته په ډیجیټل ډوول د لارغونو آثارو د سبکی دو بهیر پایل شوی دی دا یو تاريخي کار دی چې موږ شروع کړای دی او یو څو وخنې سي ډېره په ډیجیټر ارتياده خنړېواله <تصفح> ټولنه چې موږ سره مرسته کوي طاهيرات با بامیان بلخ غزنی او یوشمه نورو برخو کې لرغونی اثر شتون لري چې بیا رغه ونی خوندې ټوب او سپت کې دوه طړتیا لري خونه امني او طبيبي خې د عمل شوي چې ډیرې د لرغونی اثر بي جان شي د بلخ د مدني ټولنې یوشمیر فعالینو د هواد په شمال کې د سترس علي د شپک تنو کارکون کو وشل کېدل قندري د دې د ډاډوال تر هغه رې زوبریدونه پر وړاندې د حکومت چوبتیا د دولت وسلواله مخالفی نو تا جرت ورکول بولی د دیني علما هم په دې باور دي چې دا ډول پیښه باید انساني او اسلامي و نه بلل شي پبلکه د مدني ټولنې یو شمېر غړو د وناسي پرمحل د سرسليب کمیټې د کارکونکو د وژنې پر وړاندې د حکومت پر چوبتياني وکړه او ټینګار کوي چې دغه کړن پکولي شي په هیباد کې شت وضعیت نور همکار کې چن کړی ino میدان میتن بر مخالفین اونار ازبې نه برن واز بیرون با مشت بس ثبقاتي در ازبې بردان شون تلاش نکونم په فکر میکنم چې وضعیت بهتر ازي مشي خوشونت در برابر زنان و مسأله کردن زنان یک عمل شرماوار مننق څارونکی حقوق بشري است دولت باید عاملان این رویدادهای شرم آور را به گونه عادلانه محاکمه نماید د دې کومه کا به کجا کشان نه میشه و این فعالیت صلیب سود در افغانستان تا چه وقت و تعلیق می یا خدای نه خواسته از اینجا برده میشه به کشور دیگه این مای نگران نسل جوان در افغانستان است په برتبه کی یو شمیر دینی علماء هم د غپیخه چی د اسلام له نوم څه خه د ناسمه غټه خستنه په ترس کی تر سره شی په سختو ټکو غندی حادثه المناکی که در اولسوالی کشتپه ولایت جوزجان افغانستان رخ داد کاملا یک حادثه شخصی است با اسلام ارتباط نداره دا نهسته په 10 کال کې په بلخی ترسرکیږي چې د رېبرزې وړاندې په جوزجان کې ناپیژندو وسلوالو د ستر اسلیب کمیټې شپه کارکون کې و وشل او دوه نوري برمته کړل حق کړه نه چې په افغانستان کې د ستر اسلیب کمیټې د فعالیت د درې دوه لامل شو نړیوال خبرونه تر ځان وست نډهوال خبرون ته مه هرکلئ د امریکای ولسمشر ډونالد ترام د ایرانی ولسمشر حسن روحانی د خبرو په خبرګون کې ویلي دي چې حسن روحانی باید ډیر پام وکړي د راپورن پر 65 د ایران ولسمشر پرون په د هبات کې د اسلامي انقلاب په ضد د شرما کالیزه کې ویلي و هغه کسان چې ایران ګواخي په خیمانه بشي خوا خاغلی ترامپ په یو جمله کې د نوموړي ځواب ورکړ د امریکایي نوې ولسمشر د ایران او پنځه جملې هوادونو ترمن د اټومي هوکړه سخت مخالفت د هند او ترپارديش ایالت په ملیونونو اوسیدونکو د ایالتي جرګې پټاکنو کې د غډون په مخنن درایو صندوقو ته ولاړل د راپورونو پر برڅډ د دې آیلات نفوس 220 میلیونو ترسيګي او لامدي امره یو ټاکنه د هند لوړی وزیر د فساد ضد تر هله پاره یو ټور پښتنه شمیره کیږي د موډي په مشي د بی جی پی مليګراي ګوند او د رائول ګاندي په مشي کانګرس ګوند په دې ټاکنو کې سيلي کې دا فلیپین په سویلي سیمو کې د زوراورې زلزلې لامل له تر لږه وته نو خپل ژوند له لاس ورکړې او یو شمیر نو ټپر شوی دي د راپورونو پر بنسټ دا زلزلې چې د ريیکټر په کچ 8.5 درجه و پرون شپې د فلیپین په سویل کې د مندانو په یو ټاپو ولرځاوه ویل کېږي چې په دې پیښه کې سلډ دی... لا سلو ډیر کسان ټپر شوی هومي د بنپاتې کسانو د ژغورل لپاره د مرستندوی وډلو هسي رواني اقتصادي خبرونه هم تر ځان دوست اقتصادی خبرونه تب هر کله د اترو پینزو کلو نو په پرتلاو وسمهال پنګوال ډیره لیواله دي څو په افغانستان کې پنګاوراو کړی د هیواد سوداګري او سنوي خولي مسولین وایي د اقتصادي پروګرامونو د طرح او د حکومت لخوا د څو سیمایزو پروژو په دو دو پریکې دوسر دوه هلالون شبیږي په افغانستان کې پنګونه ګټاورا دوس پنی ذکر خل لارې لچین لی او ترکمنستان سره داډی کوپایل لوز پاکستان سره داډی کوپیا ورټیا ل ایران سره د سوداګری زو هوټل لاسلیک او د پانګونې جواز په تر لاسه کولو کې اسانتیاوي په تیرو دوه کلونو کې د حکومت مهمه اقتصادي کړنلارې وي چې په هیواد کې د پانګونې لپاره ډیره پاملرنه ناراضل کړي زمونه ځکه مو کارکړدهای دولت ته در سال گذشته تقدیر میکونیم و تقاضای جدي مو از دولت باز هميست امو رقمی کې اقتصاد ته به حال د مې جریانه یو ساله گذشته در اولویته در صدر برناموائشان قرار دادم بلخ په پ کابل کې د انډونیزیا سفارت مسولین وای دوه په کرډول د افغانستان اقتصادي کړن لارې څرليدي او اوس د دوه خوادو نو ترمنس د اقتصادي همکارۍ او پیوړتیا تاله والتیاله لري د انډونیزیا سوداګر لیواله د چا دوه هوادنو ترمنس سوداګري زیاتې کې پیوړي او همدارنګه د ځمکني او هوائي ترانسپورت په برخه کې شتا ستونځي حل شي په همدې لړکې د سوداګری وزارت مسولین وای پر سوداګری زو قوانینو له سره کتنه کیږي او ډاډ ورکوي چې نور وخت به ځای نه لګوي شپختنه سال 2016 یو سال خوبه په خاطر جذب سرمایه‌ګزاریا وود او دلیلش هم مییاري شېدنه قوانینو افغانستان پر اساس سازمان تجارت جهانی است که زه هم د خصوصي برخه مسولین د اقتصادي ودی په برخه کې د افغان حکومت له مثبتو ګامونو ستاینه کوي خو ځیته به چې باید په دې برخه کې د اړې فساد او په ولایتونو کې نامنی له منځلار شي او ورسته خبر همدا چې په کابل ښار کې د برېښنا پرچاوی عادلانه نه ده د پلازمینی یوشمیر سیدون کې وای په هغه سیمو کې چې زوروا کې ژوند کوي په یواش پا اورس کې ډیر کم د دوی برېښنا پریکيږي خو د پلازمینی یوشمیر سیمه بیا په یواش پا اورس کې لاسو تر 12 ساتونو پورې برېښنا لري په همدې حال کې د برېښنا شرکت مسولین دغه ادعا نه کوي د ژمي په پل کې دوسر ا تل هوادوال د برخنال کموالي سره مخ کیږي اوس مهال د پلاسمين او سیدون کې پیښ پورس کې یوازې لاس غړای برخنال لري دوی په برخنا شرکا تور پوري کوي چې د برخنا په ویشنه کې عدالته پام نه کوي دوی وايي په هوښیمو کې چې زوروا کې ژوند کوي شپه ورځ برخناشتون لري په مناطق کې مردمی غریب یعنی غرم نشین از کسی از اقتصاد ضعیف هستن خیلی زیاد است مثلا دو روز سه روز یک روز بعد جایی که بلند پایاست و مقام دولت بلند است اونجا پرچوی نداره و پل در بعض ساعت که مقامات بلند میشینن برق 24 ساعت دارن ولی در دا که مردم ها هم زندگی میکنن در این قسمت ها برق بسیار پرچوی داره پو هم دلر کېده برخنا شرکت مسولین د پلازمینو سېدون کو د غیدا نا سم بولی او زیاتوی شي پو پلازمینه کې تر راتونکو دوو کلونو پورې به د برخنا د پرچوي 13 حل شي ای لائن ظرفیت انتقال 1000 میگا وات برقمي راشته باشه و 1000 میگا وات نه تنه د شهر کابل بلکې ولایتҳои همجوار و یانیزدي کې ولایت کابل یو نو هم ان شاء الله اس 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 انرژي وب مستفيد میشه د بریخنا شرکت مسولین وای کابل خار 200 میگاواټه بریخنا تارتیا لري په دا سال کې چې اوس مهال یوواز د 360 میگاواټه بریخناشتون لري او دا هم د کابل په با بازارونو کې د افغانې پر وړاندې د بهرنې وساروي څوم د کابل پګړوند د هوا د زنسیمو د هوا د حالاتو وړاندې د خبرونو په پا پای کې خپل ټولو ټولو تخنیکی او خبریام کاران څخه په مننه داود دی غړي خبرونه الله وملت او مننه وشاله